يو واش تمي فرقينا يا بدر على رغدي سمالو غانو ورورا باغو واسلو وان دير پام كوا هام دا وس هاغلا جوداد وني سي سينا نك بيون ان بلو نشيه كولا جنرال تاسو هم دوز د عثماني دولت بنوم باندې کوم او تل پزندان کې اوسه کچېره تلې پر دینه مرسته نه غواړي نو چې دې میړه پتوګه در سره مرسته وکړي یونانیان باندې خپل دوکي اخانو مو ولې جګړه وکړه ما مې ولې خپل لاس الله صبر کړ څنګه به چې په جنگ کې خپل میړه الله صبر کړ تا دې خپل لاس الله صبر کړ کورنۍ دې ژوند دې په ازمیر کې ده اخدي سما دنده امور کې دل تاسو ته وو خو خدای دې ماته سزا راکړي ځکه چې په دې کار کې بریالی نشوم